Assalamu-Alaikum dear friends امید ده چې تاسو بخیر dear friends زما زیاتره students ماته comments کوي زما په different videos باندې ماته Instagram باندې Facebook باندې messages کوي چې تاسو موږ ته د مطلب د ولا ویډیو کریټ کړئ نو دوستانو نن موږ تاسو ته داسې یو ویډیو راوړی دا چې بده کې تاسو پر پیج 15 نه والا $20 پورې تاسو ګټلای شئ او تاسو پر پیراګراف هم بدینه تاسو ارنینګ کولای شئ بالکل نه ختمه دوله ویب سایټ دی چې په دی باندې تاسو مختلف سیزونونه د مختلف سایټ نه تاسو ارنینګ کولای شئ ایون دا چې په غنټه کې تاسو $20 $18 هم ګټلای شئ دوستانو دا غي د لپاره صرف یو شرط دی چې ویډیو به تاسو کمپلیټ ګورئ چې کله تاسو ویډیو کمپلیټ وګورئ نو په هغه کې چې کوم سټریټجیز دي هغه به تاسو سره ډیسکس کوم په هغه به ځان تاسو پوي کوئ خو دوستانو که تاسو زما چینل نه سبسکرایب کړئ نو پلیز تاسو سمپل دلته ولیکئ پشتو ارنینګ ټیپس کله چې تاسو پښتو ارنینګ ټیپس ولیکئ نو تاسو ته دا چینل راشي چې کله دا چینل تاسو ته راغی نو دا به تاسو اوپن کړئ په دې کې که تاسو چینل نه سبسکرایب کړئ نو پلیز چینل به سبسکرایب کړئ بل آیکن هم نه دباو کړئ هغې سره بل آل نوټیفیکیشن کلیک کړئ چې تاسو ته زما نوي ویډیوز ملاویږي په دې کې د آنلاین ارنینګ ډیفرنٹ ویډیوز تاسو ته ملاویږي همدغه شان تاسو ته انفارمیټیو ویډیو هم ملاویږي نو زو ویډیو طرف ته که تاسو وګورئ نن سبا د کنټینټ رائټینګ چې کوم دی د هغې خپل یو حساب روان دی کنټینټ رائټینګ مطلب ټایپینګ جاب چې ورته موږ وایو نو د هغه کنټینټ رائټینګ دومره جابز دي چې تاسو سوچ نشئ کولی چې د هغې څنګه جابز تاسو ته ملاویږي ایون که تاسو ځان دپاره خپل بلاګر باندې کار کوئ نو تاسو ځان دپاره هم ښکلي ریونیو جنریټ کولی شئ فار ایگزامپل زه تاسو سره دلته یو په دې باندې زه کلیک کوم نو دا یو کنټینټ رائټر دی او صرف خپل یو بلاګ جوړئ مطلب دلته اوس لیکلي Pinterest sign up create accounts on Pinterest پښتو او Pinterest ID کیسے بنای دا یو بلاګ د جوړ کړل دی په دې بلاګ کې د خپل مختلف لیکل کلی دی تاسو دا بلاګ چیک آؤٹ کولای شئ په دې باندې که زه ریډ موډ باندې کلیک کوم نو دلته تاسو دا چیک آؤٹ کولای شئ دا ټوټل بلاګ سیمپل ورته دلته بیا ویډیو لینک ورته فوټ کړل دی او دا غي ایمیج اچول دی او هغه لیکلی چې in this video I am going to tell you that how to create Pinterest account هم دغه شان تاسو هم خپل بلاګ لیکلای شئ کنټینټ رائټینګ کې د دې نه علاوه چې کم زموږ سره د ټایپینګ جاب سره راځي چې کم ته موږ ته په ډالرز کې پی کېږي نو هغه زه ستاسو سره ډسکس کوم په هغې کې ډفرنټ لیکلی شئ بیا تر نمبر دی فري آټو کنټینټ رائټینګ فرام یوټیوب ویډیوز که چېرته تاسو سره بالکل څه نه درځي تاسو سره سکل نه مطلب تاسو خپل کنټینټ نشئ رائټ کولی نو تاسو د بل چا د یوټیوب ویډیوز کتلی شئ او د هغه خبرونه تاسو خپل کنټینټ رائټینګ لیکلی شئ څلورم دی کنټینټ رائټینګ فرام فیسبوک تاسو د فیسبوک نه هم خپل کنټینټ رائټینګ لیکلی شئ خو دوستانو دا سکل چې کوم دی دا صرف د هغه دپاره دی چې یاره د چا څه سکل نه هغه خپل کنټینټ رائټینګ نشي کولی خپل کنټینټ لیکلی نشي نو دا څلور سیزونه د هغو دپاره دي که فرض که زه تاسو ته په ګوګل باندې دلته سیمپل شو کوم په ګوګل کې او دلته زه ولیکم چې یاره سیمسنګ موبایل فار ایگزامپل ما ولیکو سیمسنګ موبایل کې تاسو دلته کتلی شئ 4 ارب 130 کروڑ مطلب دا بدی کوي په 65 سکند کې لاست 65 سکند کې بدی کې دا پوسټ شوی دی دلته تاسو کتلی شئ که فرض که زه به دې باندې کلیک کوم په دې سیمسنګ موبایل پرایسز ان پاکستان که زه به دې کلیک کوم نو دلته به ماته ډفرنټ کوم ویب سایټ چې دی هغه میلاو شي ماته نو په دې کې تاسو کتلی شئ دا چې کوم دی نو دا یو کنټینټ رائټر دی او ډیلی بیسیز باندې به دې کې رائټینګ کوي که به دې کې زه لاندې ځم یا مخکې ځم نو به دې کې به ایډز راځي هغه ایډ به شو کېږي چې کله ایډ شو کېږي د ایډ په بیس باندې به هغو خپل ریونیو جنریټ کوي ویب سایټ انر چې کوم دی او هغوی ته به ارنینګ کېږي خو د دې سره دوستانو ستاسو ذهن کې دا کوېسچن راځي چې یار موږ ته په فرسټ اټمپټ کې وویل چې یار تاسو ته په یو کنټینټ رائټ باندې یا په پیراګراف باندې به تاسو ته $18 یا $20 ملاویږي نو زه هم هغه سایټ تاسو ته راښیم چې په هغې کې تاسو ته کم د ګنټې په حساب سره یا د ورځو په حساب سره تاسو سره کم ډالرز ملاویږي او تاسو سره څنګه پیمنټ کېږي فرسټ اف آل د دې جاب څنګه ملاویږي فرسټ اف آل به موږ راشو لینکډین ته چې په لینکډین کې راشو دلته ما سرچ کو کنټینټ رائټر نو اوس دلته تاسو کتلی شئ ویب کنټینټ
کنټنټ رائټر دې ته ضرورت دی، دې ته تاسو لیکل کولای شئ. بیا کنټنټ رائټر دې ته ضرورت دی، بیا کنټنټ رائټر زمین.com ته ضرورت دی. سینیئر کنټنټ رائټر انکریز ریونیو چې کوم کراچي د سند کې هغه ته ضرورت دی. نو بدی باندې تاسو ته مختلف جابز په کنټنټ رائټینګ ملاوي دي چې تاسو ټول کتل شي دلته په لینکډین باندې تاسو ته هزارو جاب د دې ملاوي دي شي. ایزیلی چې کوم ټایپینګ جاب تاسو ورته وای هغه تاسو ته دلته ملاوي دي شي. دا غینه بعد د فایور دوستانو کو فایور ته زرا شم دلته کنټنټ ویب سټ ماولیکو یا کنټنټ ویب سټ رائټر. نو دا څه وای I will write outstanding website content په سو باندې په 11826 روپۍ باندې. دا و چې زبر تاسو ته د کنټنټ رائټینګ د ویب سټ د فار لیکم. خدا سوی I will deliver for full copywriting of website content and article په 18724 روپۍ باندې. بیا د خو تاسو کتل شي I will be your website content copywriter دا په 23651 باندې. نو ډیفرنٹ ویب سټ باندې ډیفرنٹ ارننګ ملاويږي په فایور کې. دلته ما سمپل سرچ کو تاسو خپل فایور کې اکاونټ جوړول شي که تاسو ته اکاونټ چل نه درځي هغه هم زه تاسو لپاره ویډیو کریټ کوم چې فایور کې اکاونټ څنګه جوړیږي هغه کې گیګ څنګه جوړیږي دا ټول به تاسو سره ډیسکس کوم. خو دا ټول کنټنټ رائټر دی او د هر یو کنټنټ رائټر خپل خپل پرایس دی. که تاسو دا چې I will write electrified website content نو دا سره 59127 سوري دا په 59127 روپۍ باندې چې کوم دی دا کنټنټ رائټینګ کوي. خاطر دینه بعد کومنګ راشو دوستانو او فریلانسر ته freelancer.com ته چې زرا شم نو freelancer.com په براوز باندې زه کلیک کوم نو دی خو تاسو کتلای شئ دوستانو په دې ځین کې تاسو چیک آوټ کولای شئ ایزی چې دا سوی چې یاره I have my project SEOdebates.com which has been built and never backend دا سودی $8 نه والا د $15 پوری دا اخلي. خدي ته سو ګوري د $400 نه $750 پوری. مطلب دلته تاسو خپل ډیفرنٹ SEO کار کولای شئ. SEO له تاسو اپټیمایزیشن کولای شئ. هغه له تاسو خپل ډیفرنٹ چې کوم رائټینګ د کنټنټ رائټینګ هغه تاسو کولای شئ. ویب سټ له کولای شئ، بلاګر له کولای شئ، ایون دا چې تاسو خپل بلاګر هم سٹارټ کولای شئ. نو دوستانو اپورک، فایور، لینکډین او freelancer.com او د سره خپل بلاګر او د باندې تاسو ته مختلف مطلب د کنټنټ رائټینګ چې کوم دی ټایپینګ جاب چې کوم دی د دې تاسو سره خپل ریونیو ملوي دی شي. ایون دا چې بدی کې تاسو منتلی د 1000 نواله تر د $2040 جنریټ کولای شي. او بالکل ریئلی ځکه چې ما تاسو دلته شو کو فایور کې ما تاسو ته خول چې دا ګوره پاکستانی روپیز کې ډیفرنٹ روپیز دی 78000 باندې دا کوي 5913 باندې دا کوي. مطلب هغه تاسو باندې ډیپندنت تاسو کم ټارګټ کړئ خپل پیسو او هغه شان پیسې تاسو خپل کلاینټ درکولای شي. دغه شان تاسو ته freelancer.com کې درکولای شي. دغه شان تاسو په لینکډین کې پارت ټایم جاب کولای شي. نو دوستانو چاته چې ټایپینګ مسله یې ټایپینګ کولای شي او کنټنټ رائټینګ کولای شي هغه ته ما ډیفرنٹ طریقې خو لیک بلکې چا څه سکیل هم نه نو هغه د یوټیوب ویډیوز نه ور سره د فیسبوک ویډیوز نه کنټنټ رائټینګ کولای شي. نو دوستانو څنګه ولګي د تاسو ته ویډیو کو فرض کړه تاسو ته خلګي دي پلیز زما چینل سبسکرایب کړئ مخکې خپل ور سپورټ کړئ د نور انلاین ویډیوز لپاره چې تاسو لپاره زه انفارمیټیو او انلاین ارننګ سره ریلیټډ ویډیوز جوړوم. Thank you so much for watching. Allah Hafiz.